د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زمانې نه مخکې د زنانه چې کوم حیثیت و که نه هغه داسې عجیبه و چې هغه د ژړا قابل او د افسوس قابل او د هغې حالت داسې و چې هغه ډېر زیات پرېوتی مخلوق هغه ګڼلی کېدو. داسې و چې چېرته زنانه ته بیماري م راغله نو هغه به یې چېرته کنډر کې وغورځوله چې پاکه به وه ځان سره به یې ساتله، خپل خواهش خپل حاجت به یې پوره کو. او چې کله به هغې باندې بیماري راغله په میاشت کې یو ځل نو هغه به یې ایسته چېرته کنډر کې به یې وغورځوله او بیا به یې ورته د سپو په شانتې روټۍ هغه به یې ورته ورشته او هغې باندې به د هغې ګزاره کېده. بیا چې به پاکه شوه واپس به بیا راغله هغه سړي به ورسره بیا محبت کو. دا د خودغرضۍ یو ژوند چې د خپل خواهش دپاره صرف هغه یو آله صرف استعمالېده چې دا یو بس یو سیوایي څیز دی که و د ټیشو پیپر په شان داسې حالت و د زنانه. داسې حالتونو د یو مذهب د هغې تاریخ ما کتو نو په هغې کې و چې زنانه به یو مذهب والا هغې چې کله بیماري راغله هغه به یې چېرته په یو سرمن کې بنده کړه او هلته لکه څنګه چې سړی سپو ته روټۍ ورولي دغه شان روټۍ به ورته ورشته او ځان سره به یې خوا کې نه پرېښود. چې کله دین اسلام راغی الله جل شانه ته کم عزت یې ورته نصیبه کړو. یسألونک عن المحیض قل هو اذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الله جل شانه بهترین قانون دا زنانه دپاره پیش او داسې قانون یې پیش کړو دونه عزت وله الله جل شانه ورکړو چې هغه د حیرانېدو دی. که تاسو چېرته قرآن مجید هغه راچوت کې وګورئ مطالعه وکړئ چېرته چې په قرآن مجید کې زنانو بحث راغلی دی اخره کې به یو لفظ د هغې ذکر شوي واتقوا الله واتقوا الله واتقوا الله. د زنانه په معامله کې د الله جل شانه نه ویرېږي دونه لوی الله جل شانه حق ورکړی څه د هغې عزت دا و چې د هغې سره به دا معامله کېده چې په هغې به بیماري راغله. خو چې کله دین اسلام راغی الله جل شانه ته کم عزت ورکړ. کله چې د الله فضل راغی قرآن مجید کله چې د الله رحمت راغی پیغمبر بیا الله جل شانه له حیثیت ورکړ ډېر لوی حیثیت یې ولور. داسې لوی حیثیت چې د هغې زنانه د وجې الله جل شانه خلک هغه دین اسلام ته داخل کړه او د هغې د وجې نه الله جل شانه جنتیان کړه او د هغې د وجې الله جل شانه کامیاب